تاسو ټول سوشل میډیا یوز کوئ. سوشل میډیا یو اهم پلیټ فارم دی تاسو لپاره، خو سوشل میډیا یو اهم پلیټ فارم دی د سکیمرز لپاره هم. زمونږ په ژوند کې سوشل میډیا نن سبا چې کوم دی یو اهم پلیټ فارم دی. په هغې مونږ د خپل ملګرو سره کنیکټ کیږو، په هغې مونږ خپل رشته دار سره کنیکټ کیږو. خو سکیمرز لپاره هم دا یو داسې اهم پلیټ فارم دی چې په هغې باندې زمونږ چې کوم ډیټا ده، اهمه ډیټا ده، زمونږ سیکرټ ډیټا ده، هغه سکیمر ترلاسه کوي ډیره په اسانه طریقه سره. پیشنګ څه ته ویلی شي؟ پیشنګ یو داسې طریقه ده چې هغه سکیمر د دوکې لپاره استعمالوي. تاسو ته یو پراډیا ایمیل یا یو داسې ویب سایټ هغوی جوړ کی چې هغه بالکل داسې ښکاري لکه چې دا د یو داسې ادارې نه راغلی دی. تاسو سترګې چې کوم دی چې دغې ایمیل ته وګورئ نو تاسو په دغې باندې دوکه کیدلی شئ، ځکه چې په هغې به لوګو هغې چې کوم الفاظ دي هغه به یې داسې ورکړي چې هغه به تاسو ته داسې ښکاري لکه چې دا د یو داسې ادارې نه دی دا ایمیل یا دا لینک چې هغه په هغې باندې مونږ ټرسټ کولی شو او هغه کې مونږ پهلا سره اکاونټ جوړ کړی وي یا پهلا هغه مونږ استعمالوو او بالکل هغه مونږ ته داسې ښکاري چې دا بالکل فیک نه دی. لینک باندې تاسو څنګه کلیک کوئ، پای کې یو تاسو ته یو فیک ویب سایټ راوړي. هغه ویب سایټ تاسو ته داسې ښکاري لکه چې دا صحیح ویب سایټ دی. هغې کې به تاسو نه غواړي چې تاسو دې کې خپل لاګین ورکړئ. نو چې څنګه تاسو هغې کې لاګین ورکړئ نو هغه چې څه انفارمیشن دی هغه به سکیمرز ته ورشي او تاسو چې کوم اکاونټ دی هغه به ترلاسه کړي. مالویر هغه به تاسو ته د دوکې لپاره تاسو ته یو سافټویر کې هغه درکوي. مطلب داسې نن سبا راوتي دي چې هغه فیسبوک هغه ترلاسه کولی هم نشي، لرې کولی هم نشي. تاسو ته په اکثر نن سبا په اډورټایزمنټ کې راځي. اډورټایزمنټ کې به تاسو ته ښه صحیح سافټویر راشي، هغه چې تاسو ډاونلوډ کړئ، هغه چې تاسو څنګه ډاونلوډ کړئ هغې باندې کلیک کړئ، انسټال یې کړئ نو هغه ستاسو په سیسټم کې فیلاو شي. مالویر داسې وایرس شانتي وي چې هغه په سافټویر کې دننه وي. د سافټویر کې وي هغه سافټویر چې تاسو څنګه انسټال کړئ کمپیوټر ته نو هغه ستاسو د کمپیوټر څه کې متاثره کی او تاسو په کمپیوټر کې دا پیلاو شي او تاسو زه ته لاړ شي چې هغه به تاسو رانیول هم نشئ چې دا مالویر زه ډیلیټ کړم. هغه به تاسو ډیلیټ کول هم نشئ، هغه ډیر په خفیه ځای کې وي او هغه لرې کولو ډیر ګران کار وي. ځکه سافټویر د بل ځای نه داسې فری ډاونلوډ کوئ نو تاسو د ټول اولنی کار څه کوئ او تاسو ته انسټرکشن ورکوي چې تاسو خپل کمپیوټر کې چې کوم انټي وایرس دی، فایروال دی وغیره دی، کوم سکیورټي سافټویر دی هغه تاسو اف کړئ. چې تاسو کله هغه اف کړئ نو تاسو په کمپیوټر هغه ډیر په اسانه انسټالیدلی شي. جعلي سروې یا کویزز داسې تاسو نو اخلي، هغې کې تاسو ته داسې انټرسټینګ گیم تاسو له درکوي چې په هغې کې ستاسو نه هغوی غواړي چې تاسو خپل نوم ولیکئ، ستاسو کوم تاریخ پیدایش دی، ستاسو پته ده، ستاسو نور داسې انفارمیشن دی فیملی والا یا نور داسې سکیورټي والا څه نمبر وي هغه ستاسو نه هغې کې غواړي. او نن سبا چې کوم دی کریپټو کرنسي حوالې سره ستاسو چې څومره هم امباکس دی، که د میسنجر دی، که هغه د انسټاګرام دی، دا به ستاسو ډک وي. سکیمرز هغه به تاسو ته کریپټو کرنسي په باره کې تاسو ته داسې لینک در سینډ کوي چې هغه بالکل تاسو ته ښکاري چې زه به د دې باندې مالدار شم او دې وجې نه ستاسو چې څه اکاونټ دی هغه ستاسو د لاس وځي او بیا تاسو فریاد کوئ چې زما اکاونټ هیک شو. داسې ټریکس دي چې هغه هیکرز سکیمرز نن سبا یوز کوي او خاص کر په سوشل میډیا باندې. نو دې نه خبرداری پکار دی. اوس دې نه بچ کېدو دپاره تاسو له څه پکار دي چې تاسو ته په څوک داسې میسیجونه وکړي نو هغه بالکل داسې په هغې باندې ټرسټ مه کوئ، هغه ډیلیټ کوئ. یو خو تاسو سره چې څومره هم فرینډز دي هغه به تاسو خپل فرینډز یا به تاسو پیژنئ هغه ځان سره فرینډ کوئ. د هغې چې څوک تاسو نه پیژنئ هغه ځان سره فرینډ کوئ مه. فارنز کنټرین والا کسان وي هغه تاسو ته میسیجونه کوي، هغې باندې ټرسټ مه کوئ. که تاسو ته بالکل پیسې په ویب سایټ باندې ښکاري چې بالکل دا ویډرا کوئ، راکول والا سیز تاسو ته هم راشي خو بیا هم ټرسټ مه کوئ، ځکه چې هغوی داسې ویب سایټ دې دپاره جوړوي چې بالکل هغې کې تاسو ته سټیپونه درکوي چې دا سټیپونه فالو کوئ نو تاسو ته به دا پیسې میلاو شي. نو اخرنی سټیپ چې تاسو کوئ نو هغې کې به ستاسو نه چې کوم خپل اکاونټ وي هغه به د لاس وځي. چې ستاسو اکاونټ لاس ووتو نو بیا خو نه ستاسو هغې سکیمر سره کنټیکټ کې پاتې شوئ او خپل اکاونټ هم درنه د لاسه ووتو. نو داسې لالچ کې هم راځئ او چې څومره هم لینکونه دي تاسو ته په امباکس کې نو هغې نه ځان ساتئ. او بله خبر دا ده چې څومره هم فری سافټویر دی هغې اډورټایزمنټ کېږي هغه خپل سیسټم کې مه انسټالوئ. او چې تاسو ته داسې انسټرکشن درکوي چې تاسو انټي وایرس
اپ کړئ یا فایروال دی د وینډو ډیپندر هغه اف کړئ او بیا دا سافټویر انسټال کړئ. دا هم مه کوئ ځکه چې دا ډېر غټ ریسک دی او دې کې ستاسو څومره په کمپیوټر کې نن سبا هر څوک ډېر زیاته ډیټا ساتي هغه ډیټا تللی شي ستاسو د لاسه. او بل چې تاسو داسې هم کوئ نو تاسو د خپل ډیټا بیک اپ هغه خامخا ساتئ. خو دې نه خواست تاسو ډیټا لاړ شي نو تاسو بیک اپ کې ستاسو ډیټا هغه محفوظ پاتې. نو دا ویډیو د انفارمیشن د پاره چې تاسو آگاهي وشي د داسې سيزونو نن سبا ډیر زیات عام شوي دي او د دینه ځان وساتئ. او دا ویډیو د خپل ملګرو او سره مو شیر کړئ چې هغه هم د دې سيزونو خبر شي او ځان سکیور